بابا ستاسو دعاګانې دي د ټول ریاست په یو اړه شو زه او د څو ملګرو سره په یو ګاډي کې را روان وو چمن ته راورسېدم د دې ظالمانو هر چیلنج موږ ته قبول دی که دوی وایي چمن ته نه شي راتللی موږ به چمن ته راځو که دوی وایي زمون زړونه دي زمون وطن دی زمون خاوره ده د خپل قام و وطن سره مو دومره مینه ده دومره مینه مو ده چې په کوم ځای کې هم لیدو د صرف لار ښایي پېغې لار باندې چې د راکټو سره خلق ولاړ وي موږ ورځو موږ خپل قام نه څوک هم استعمال کولی ملګرو خدای ما آباد لره د ډېرو وطنونو نه خلک راغلي دي ما په خیال سره د بر وطن نه هم ډېر خلک راغلي دي خدای مو تل آباد لره زموږ غونډې به تل لویې وي تل به د